السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې روغ او جوړ به یاست راته ملګرو. تیر ویډیو کې ملګرو ما تاسو ته خوده لې چې څنګه کولای شو ځان د لپاره پاینر ماسټر کارت آرډر کو. او زه تاسو ته خوښم چې څنګه کولای شو چې پاینر ماسټر کارت موږ راوخلو بیا ځان د لپاره اکټیویټ کو. نو راځي نن دا ګورو. تر ټولو مخکې ملګرو کو چیرې تاسو په دې چینل کې نوی یاست او چینل مو نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نه بعد تاسو سره خوا کې د ګنټې نشان باندې کلک کړئ بیا هغې نه بعد تاسو آل باندې کلک کړئ. په همدې طریقې سره تاسو ته زما نورې ویډیوګانو باره کې تاسو ته په وخت باندې خبر درشي او وکولی شئ چې هغه ویډیوګانې وګورئ. نو ملګرو کله چې ماته دا ایمیل راغی هیپ یو ریسیوډ یور پاینر پریپیرډ ماسټر کارډ اکټیویټډ ناو. نو دغه ایمیج کله تاسو ته راشي نو دا د ماته ایمیل راغی او هغې نه نو ملګرو د ایمیل نه بعد بیا لاړم چې ایمیل ماته راغی هغې نه تقریبا داسې 15 ورځې بعد تاسو صبر کوئ هغوی خو ماته ایمیل راولېږه هغې نه بعد زه پوسټخانې ته لاړم ځکه چې ما ننګرهار دا تاسو کتلی شئ په سکرین کې ننګرهار مستوفیت سکوئر کسبی روډ ادرس ورکړی وو مین پیسټ آفیس چې کوم ده د ننګرهار. نو هغې ته ماته پوسټخانې ته دغه ماسټر کارډ رالېږلی وو بیا زه ورغلم ما خپل ماسټر کارډ راواخیستم او زه تاسو ته قیمه چې دا بیا څنګه ما اکټیویټ کړلو دا تاسو ټول مکمل طریقه خیمه چې کله تاسو خپل کارډ راواخلئ او بیا به هغه څنګه اکټیویټ کوو هغه اکټیویټ کېدل غواړم. تاسو کتلی شئ دا زما ماسټر کارډ دی ما د پوسخانې څخه راواخیست هلته ما نه 500 افغانۍ واخیستلې نور ماته خپل کارډ راغلی او چې کوم ما آرډر کړی وو او ماته یې کارډ راکړو. تاسو دا کتلی شئ دا زما ماسټر کارډ دی او دلته تاسو ګورئ دا زه اوس اکټیویټ کوم څنګه اکټیویټ کو همدې باره کې ما تاسو ته دا ویډیو جوړه کړې. تاسو چې کله خپل کارډ راواخلئ چې هر پوسخانه تاسو ورته ورکړي هغې پوسخانې ته به لاړ شئ په ادرس کې او خپل کارډ به راواخلئ. تاسو کتلی شئ ماته دا ماسټر کارډ راولېږه دا زما پاینر ماسټر کارډ د ملګرو. نو ملګرو که چیرې تاسو هغه تېره ویډیو نه وي کتلې چې هغې کې ما تاسو ته ښودلی چې څنګه کولی شئ ځان لپاره پاینر ماسټر کارډ آرډر کړو نو هغه ویډیو کتلو لپاره دغه ویډیو په کونج کې بټن دی تاسو هغې باندې کلک کړئ تاسو کتلی شئ تاسو بیا هغه ویډیو کتلی شئ. یا د دې ویډیو په ډسکرپشن کې ما لینک اچولی دی د هغه ویډیو لینک دی چې هغې کې ما تاسو طریقه ښودلې وه چې اول موږ څنګه پاینر ماسټر کارډ ځان لپاره آرډر کړو هغه ویډیو کتلو لپاره تاسو د آی بټن یا ډسکرپشن وګورئ. نو دا زمونږ کارډ دی ملګرو تاسو کتلی شئ دلته اکټیویټ کېدل غواړي مهرباني وکړئ ویډیو پوره وګورئ سر نه تر اخره پورې او ویډیو مو مخکې کوئ مسکرایب کوئ تر څو تاسو صحیح طریقې سره پوه شئ. اوس پلیز اکټیویټ یور کارډ ناو. اوس موږ خپل کارډ اکټیویټ کوو دې لپاره موږ چیکو ملګرو دې لپاره به اوس موږ ځو او دلته موږ ته ایڈرس لیکلی چې تاسو په دې ایڈرس ته لاګین شئ. درې طریقې دي د اکټیویټ کېدلو خو موږ د انټرنیټ لارې او هغه اکاؤنٹ کې اکټیویټ کوو او پاینر ته لاګین کیږو. نو دلته زه ځمه ایڈرس چې ماته کلیکم لیکلی تاسو مخکې ویلو چې تاسو به دلته په پاینر کې لاګین کیږئ او هغه څخه بیا تاسو کولی شئ چې خپل کارډ اکټیویټ کړئ. نو دلته زه اوس لیکم مای اکاؤنٹ ډاٹ پاینر دا ګورئ تاسو ملګرو مای اکاؤنٹ ډاٹ پایونیر ډاٹ کام دې ته تاسو لاړ شئ او دلته کله تاسو لاړ دلته به خپل عامه اکاؤنٹ ته لاګین شئ چې کوم تاسو دلته مخکې کوم اکاؤنٹ جوړ کړی وو او د پاینر چې کوم اکاؤنٹ مثال عمل ته به خپل هماغه ایمیل او پاسورډ به ولیکئ او هلته به تاسو لاګین شئ. نو ما ورته ولیکل مای اکاؤنٹ ډاٹ پاینر ډاٹ کام نو زه اوس ځمه او همدې کې خپل چې کوم پاینر ماسټر کارډ ماته راغلی ده هغه اوس موږ څنګه اکټیویټ کړو موږ نه اکټیویټ کېدل غواړي نو زه او خپل پاینر ماسټر کارډ هلته اکټیویټ کوو. نو چې کله تاسو دلته لاګین شوئ تاسو دغسې یو انټرفیس راوړي دلته ګورئ دلته تاسو ته وایي لاګین شئ یعنی ساین ان شئ خپل هغه اکاؤنٹ کې چې کوم تاسو رجسٹر کړی وو چې کوم تاسو آرډر کړی وو همغلته به اوس موږ لاګین کیږو همغه کې به خپل ایمیل ولیکئ چې په کوم ایمیل باندې تاسو کوم پاینر ماسټر کارډ آرډر کړی وو اول کې به همغه ایمیل ولیکئ او لاندې به ورته پاسورډ ولیکئ چې کله مې دا دواړه ولیکل ملګرو نو هغې نه بعد به تاسو دلته ساین ان وایي. د ملګرو زه اوس ساین ان کیږم یعنی زه خپل پاینر اکاؤنٹ ته لاګین کیږم او هلته بیا ګورم چې خپل کارډ موږ څنګه اکټیویټ کوو. نو ملګرو دلته زه چې کله پاسورډ لیکم دلته دا صفحه توریږي دغه ریکارډر دی پاسورډ نه ښایي نو دې خاطر سکرین چې کوم دی بلیک شو. نو درې ما ایمیل او پاسورډ ولیکل او ساین ان باندې مې کلک کړ زه خپل اکاؤنٹ ته اوس ساین ان کیږم اول ته موږ خپله دغه ماسټر کارډ چې کوم دی د پاینر دخوانه موږ ته راغلی دا اوس اکټیویټ کوو کوم طریقې سره اکټیویټ کوو. نو تاسو اوس ګورئ په سکرین باندې همدې طریقې سره تاسو خپل دلته موږ ته آپشن راغلو مور لیکلي تاسو کتلی شئ دلته لاندې لیکل شوي مور په دې باندې به کلک کړئ مور لاندې تاسو ګورئ اکټیویټ لیکلي دا ایکس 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 د 370 زما د کارډ نمبر د کارډ ریوډ نو اکټیویټ باندې به کلک کړئ دلته یو غواړم چې ما خپل کارډ ماته راغلی دا اکټیویټ کوم نو دا دې ما په اکټیویټ باندې کلک کړ کله تاسو اکټیویټ وایي نو تاسو ته بیا بل سفر وړي او هلته به تاسو خپل کارډ اکټیویټ کوئ.
څنګه اکټیویټ کو دا وس ګورم دا د پاینر کې زه ملته ما خپل کارت اکټیویټ کو اکټیویټ کوم او تاسو ګوري نو تاسو ته بدلته داسې یو سفر واوړي تاسو کتلی شئ دلته زما د کارټ د ګورې زما نوم پنیر رحمان الله او شفټ شوی دا آرډر ډیټیل دا ټول درته اخی دلته تاسو ته راغلی دي چې دا تاسو په دې تاریخ باندې لیږل شوی ده کارټ اریوډ تاسو کتلی شئ اکټیویټ یو سره لیکلی دي څنګ کې نو دې اکټیویټ باندې مونږ کلیک کړو اکټیویټ مچ کړه وای ملګرو دلته لیکلی انټر یو کارټ نمبر کلیک اکټیویټ تاسو کارټ باندې شپاړس عادت ان سی کوډ یا بولی کی وی ویل سینڈ ان ایمیل ود لنک ایکس یور پین په تاسو مونږ ایمیل ویلی ګو تاسو پین در ویلی ګو فالو د لنک ویو د پین ان یور پاینر اکاؤنٹ هغه لنک چې پاینر اکاؤنٹ کې کړی او فالو کوي دلته شپاړس 16 ډیجیټ کارټ نمبر تاسو نو واړی نو دا کارټ نمبر به تاسو ولیکي کارټ نمبر کم دی ملګرو تاسو ته په دې پاینر کارټ باندې تاسو ګورئ په دې کې دغه شپاړس چې کوم غټ ډیجیټس دي دغه کارټ نمبر به تاسو ولته لیکي نور به هیڅ نه غواړي دغه شپاړس انسی کوم کوډ چې ده دغه د پاینر کارټ نمبر د پاینر دا به تاسو ملته ولیکي نو دا کارټ نمبر زه اوس په دې دیز کې لیکم ورته ملګرو دا زما خپل کارټ نمبر دلته ولیکه او تاسو به دا درې واړه ټیک مار کړئ هغې نه بعد به تاسو لاندې ګورئ اکټیویټ باندې به کلیک کړئ دې لاندې کې تاسو ته کتلی شئ اکټیویټ نو په دې اکټیویټ باندې به کلیک کړئ اکټیویټ کارټ ګورئ تاسو بس نو کارټ اکټیویټ کیږي دا دې کارټ سکسیسفلی کارټ اکټیویټډ سکسیسفلی وی سینڈ یو این ایمیل وی دا لنک ټو ایکسس یور پین دا لنک ویل ایکسپائر ان 30 منٹس مونږ تاسو ته په ایمیل کې یو لنک درولېږه پین دی هغه کې پین کوډ دی زمونږ دا لنک ویل ایکسپائر ان 30 منٹس هغه لنک په نیم ساعت یعنی په دیرش دقیقو کې ایکسپائر کیږي نو تاسو لاړ شئ او خپل ایمیل وګورئ هلته مونږ لنک لیږلی تاسو ته ایمیل کې نو تاسو به هماغه ایمیل ته لاړ شئ چې کوم ایمیل باندې تاسو کوم دا اکاؤنٹ جوړ کړی وو هلته به مونږ ته اوس ایمیل راغلی وي او په ایمیل کې مونږ ته څلور انسو کوډ راکوي دا زمونږ هغه کوډ وي په دې باندې مونږ بیا کولای شو چې خپلې پیسې کله راخلو اے ټی ایم کې چې کله کارډ مونږ ورکو اول ته مونږ نه کم کوډ غواړي نو هغه دغه کوډ دی ملګرو دا مونږ ته چې اوس په ایمیل کې راولېږه دا هغه کوډ دی چې کوم نه مونږ نه بیا چې کله پیسې راخلو او ماسټر کارډ نه اول ته به مونږ ورته بیا دغه څلور انسو کوډ لیکو دا ماته اوس ایمیل کې راولېږه نو مهرباني کوئ دغه کوډ به هیچ چا سره نه شریکوئ دا ستاسو په شخصي ځان سره به یاد ساتئ په دې ځای کې به نصب کوئ چې څوک وګورئ دا ستاسو مین کوډ دی څلور انسو والا دا ستاسو نو کارډ ورک شي بیا بل څوک هم که دا کوډ چاته یاد وي یا چا سره شریک کړو نو هغه هم کولی شي ستاسو اکاؤنٹ نه پیسې راواخلي نو دا زموږ لپاره ډېر مهم دی ته زه دا پیج ریفرش کوم ایمیل ته راغلم دا دې ماته دوه ایمیل راغلي دي پاینر د طرف نه نو زه اوس ګورم دا ول دې شي ایمیل او دا ګوره یور پین په دویم کې ماته پین را لېږلی دا اول کې لیکلی یور پاینر پی پی آر ماسټر کارډ هیز بین اکټیویټډ هدا خو ماته لیکلی چې تاسو کوم کارډ هغه اکټیویټ شولو تاسو کتلی شئ ایمیل کې ماته لیکلی یور پاینر پی پی آر ماسټر کارډ د کارډ نمبر دا هیز بین اکټیویټډ هغه اوس اکټیویټ شو ان تاسو کارډ اکټیویټ شولو دین بعد تاسو کولی شئ چې په وډرا پیسې راواخلئ بینک نه اکاؤنٹ نه اے ٹی ایم نه ورلڈ وائڈ یعنی په دنیا کې په ټول ورلڈ وائڈ ټول دنیا کې تاسو کولی شئ د اے ٹی ایم څخه په دې کارډ باندې پیسې راواخلئ چې ماسټر کارډ کم ځای کې ایکسیپټیډ وي یعنی په هغه ملکونو کې ماسټر کارډ زیاتره ملکونو کې ایکسیپټ دی نو په هر ملک نه تاسو کولی شئ چې دې کارډ څخه پیسې راواخلئ د اے ٹی ایم نه نو دویم ایمیل ماته راغلی ده یور پین فار یور پاینر یوز از ٹی کارڈ نو تاسو د پاینر ماسٹر کارڈ چې کوم پین کوډ دا هغه مونږ ته دلته رالیږل شوی دی تاسو کتلی شئ ډیر رحمان الله د پین ٹو یور پاینر یو ایس ڈی کارڈ از اویلیبل فار ویوینگ ان یور پاینر اکاؤنٹ نو دلته ګورئ شم یور لنک ول ایکسپائر 30 منٹس فرام دا ٹائم دا ایمیل واز سینڈ یعنی تاسو چې کوم مونږ ایمیل درلیږلی ده هغې نه دیرش دقیقې بعد دا تاسو ایکسپائر کیږي دغه نو دلته لاندې لیکلي دي میونیټایز یور پین سٹور سیکورلی یعنی میمورائز خپل پین کوډ به ځان سره ذهن کې وساتئ نیور شیئر یور پین ود اینی ون چا سره به نه شیئر کوئ دا پین هیچ چا سره نه شیئر کوئ دا صرف ځان سره نو زه به دلته په دې ویو پین باندې کلیک کړم زه غواړم چې ماته خپل پین چې کوم کوډ د څلور انسو والا هغه ماته وښیي دا دې ملګرو ماته بل سفر واوخته جسټ بیفور وی شو یور پین کیپ دی سیفٹی ټپس ان مایند مونږ تاسو ته وایو چې مونږ غواړو دا کوټ تاسو ته وښیو دا په ځان سره په ذهن کې وساتئ یاد یعنی ښه چاته به دا پین نه ورکړي آلویز بی یور پین ان پرایویټ
چې کله تاسو دا کوډ ګورئ یعنی پرایویټ ځان سره شخصي وګورئ بل چا سره مه شریکوئ. میمورایز یور پین اور سٹوریج سیکورلی. خپل پین کوډ یاد وساتئ او ښه سخت یې چا سره شریکوئ مه. نیور شیئر یور پین ود انیون چا سره مه شریکوئ. ریمیمبر پوائنر ول نیور آسک یور یو فار یور پین. پوائنر بیا تاسو نه بیا د دې پین پښتنه یعنی تاسو ته بیا پښتنه نه کوي د دې پین. مهرباني وکړئ تاسو دا پین ځان سره ښه یاد وساتئ. نو لاندې مونږ په ویو پین باندې وکیږو. نو دا دی ما ویو پین وکیږه. ما ته خپل فور ډیجیټ پین فور یو ایس ڈی کارڈ وښوده. پین ویل ډسپیئر یو دقیقه به دا ډسپیئر کیږي. نو دا زما پین دی. دا زما پین دا زما هغه کوډ دی چې ماسټر کارډ پیسې راخیستل. دا ما ځکه پرایویټ کړی دی دا کوډ تاسو ته نه ښایي ځکه چې زما چا سره به نه شیر کوئ. نو ما ځکه دا کوډ خړ کړی دی چې ښکار نه شي. نو بیا زه راغلم ماسټر کارډ ته. زه بیرته راغلم د پاینر اکاؤنٹ ته. ما ته خپل پین هم راکړلو. زما کارډ هم اکټیویټ شلو. نو همدغه طریقه و ملګرو همدغه طریقې سره تاسو هم چې څنګه ما اکټیویټ کړلو تاسو هم کولای شئ چې خپل کارډ اکټیویټ کړئ. نو دا د ما د مسلمان دا ایکسپایریشن ډیټ زما د کارډ ایکسپایریشن اکټیو دا کارډ انفو. نو زما د کارډ ډیټیل دی بیلنس یعنی زیرو یو ایس ڈی یعنی اوس پکې پیسې نشته. دینه بعد چې څومره پیسې تاسو ګټلی شئ په آنلاین تو دلته به تاسو ته بیا خیش تاسو سره دومره پیسې دي په دې کې تاسو ګټلی شئ. تاسو په پاینر کارډ کې اوس پاینر ماسټر کارډ چې دغه کې دومره پیسې دي تاسو کولی شئ پیسې ته نه راواخلئ په اے ٹی ایم کې په هر ملک کې چې اوسئ. نو مننه ملګرو مننه د ویډیو د کتلو نه مو ویډیو مو خوښ وه. حتما ملګرو سره شیر کړئ. تر بل ویډیو پورې خدای پامان. خو وخت ولرئ.